چې زسته خاون شپ ته به ما له سره کې ته ما ته وایې ځه خبره ما ته وکړه چې ته ما سره پیډه ملاوېږي څنګه چل به آته چې ما سره ملاوېږي څنګه چل به ځه ته راته وایې څه خو به نه زه خو به له ټینګه په غېږ کې نیسم او ته اسماعیل اسماعیل ته چې ما غېږ کې ونیسې که دا دغه دې ډنډه شو بیا دغسې خو بیا ته پیشو دی خپل کار دې پیشه زما څه کار دی که زه ګوتې نه وهم کاربورډ کې دې ودرېدو بیا به څه کوې اسماعیله ډبل ده ډبل کنه ته ما ګیره کړې تا به زه داسې لکه غوا چې میخه چې بچی راوړي کټې او سټي دغه شان ته لوبه په زما ستا پیه خوشوی که پیه نشودی پیه گی خو کنه یکی بس بس بی نی یکی بی بس بس نی دی سغه که کنه کم کم زک آغوا چه خپل آغوا میخه چه کل بچه وشی کنه سطی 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 سمالو بای کدری ورځی وسټه جو کسالو ورځی وسټی کدب ورځی وسټی ک پینځه ورځی وسټی دغه لو بای ها ناو کن ته ساتالم ک اسماعیل تو فو اسماعیل بڑا به بیارا نه خلخه پکیږي کنه اسماعیل چرته دې سټلې دې چانا نہ خدے دے گھر کرنے کے خدا کار نہ کوما اصلان ویلکم دے برو